السلام علیکم زیم دی لور خان یو زل بیا تاسو ټول ته پنی ویلا کې هر کله و مرګرو رو حبزه میرا واسه چینی میرا واسه نن و بیا مونږه شربت محبت یارو ګرمي ډیره زیاته ده دا زمونږه یو رورو داوود خان په نوم باندې چې هغه ماده لګي پیسې رولې غلې ماته ویلې چې دی لور خان بل ورځ مې ته ویډیو کتلې و او ډیر زیات خوندې کړو او زما چې دی خوښ چې ته زما د پاره یو زل بیا د شانتی د خواريو کې او شربت په دې غریبانو مې تقسیم کی نو مام را واسه ل وره چینی میرا واسه رو حبزه میرا واسه سخی خان میزان سره کلو پدی گرمای کی اور روان شو بابا هم چې دې گرمای وخلې دې ځان ته بوزي وخی 3 کیلو چینی مور واچولا 3 کیلو چینی د ازل زکه ور واچولا چې د ازل زمونږ لک شان دې پروګرام ل غټو 13 زل مونږ پکې 2 نیم کیلو چینی چولو د ازل مونږ پکې 3 کیلو ور واچولا او دغه چینی به مونږ اوس پوره حل کو پدی وبو کې چینی حل کې دونه پس پکې مونږ ور واچولا رخبزم پکې د نیم بوتل نه زیات ور واچولا بهر وروتم بهر حالات می قتل پدی کې متی الله خان مه تراغو متی الله خان 70 اغه سو مبارکي مول ورک دین مخ کې ما ویډیو ور کړو د شربت محبت پاره کې ما خپل نمبر شیر کړو او ما پکې دا ویناو ک کسو خوم په دې شربت کې حصہ غستل غواړینو تاسو ما سره رابطه کولای شئ د حصے غستونه زیات پکې زما مینوالو هغه غوښتل چې مونږ د لور خان سره رابطه وکړو نو ډیرو مرګرو ما سره رابطه کړي دا میسجونه کړي دي دا مرګرو نه ډیر بخنه غواړم چې کم مرګرو ته اوسه پوری ماری پلان دا ور کړي ځکه چې یو میسج نه دی د دنیا میسجونه را روان دي زه اوس په دې ویډیو په ذریعہ باندې دا مرګرو شکریا ادا کوم او سلامونه قبولو ما چې کم مرګرو ما سره رابطه کړي دا دلاور خان مستا مینوال او مستا ویډیوګان ګورو ډیر خوري ویډیوګان جوړې او مونږ غوښتل چې تاسو سره مو رابطه وکړو او ډیر مرګرو ما ته حوصله افزای هم راکړه دا مرګرو ډیر ډیر مننه ډیر شکریا ادا کوم الله هم خوشاله وباساته کامیاب وسې مرګرو نن مې ماشومان ټول په ادب کل او خپلین کې مشاته کینول موتل نن زستاسو مزدور يم زو خپل لاس مې تاسو سره شربت در کوم قرانه بنه کوي خو پدې کې زمو مشران ماشاءالله الله پاک دې وته هدایت کینو او هر یو بلو خیرانی ورو ماته واچو ماته واچو ماشومان غریبانان بیا شاته هم داسې ناستو ما به هم دغه چغې والدې ماشومانو ته شربت ورکوي ماشومانو ته شربت ورکوي زما چې کوم ټیم ورکو هغه هم کوشش کولو چې ماشومانو ته ورو رسي خو خامخا مشران چې کله مې ته تو درې کې بیا چې د انسان مخ نشي اړولې خو زما پوره پوره کوشش چې شاته مرګرو ته شاته ماشومانو ته ټولو ته شربت ورکم تاسو کته شي د ویډیو کې زه او زما سره د یو بل مرګره ولاړ دی زی بالکل دی شاته ماشومانو ته شربت په نمبر نمبر ورکوم په دې کې ماشومانو چې حالات قتل ماشومانو خو ته بیره واغسته واغی خوم را پاسې ده ویلې دلاور خان مال او مال مال او مال مال او مال په دې واره واره د شپې ماره خوب هم نه راتلو زین کې دغه خبره تاویدله د ماشومانو خو الحمدلله دا ځل شربت چې د ماشومانو ته ورو رسیدلو دی مخ کې ماشومانو ته نو رسیدل ډیر زیات خپو او دا ځل چې د ماشومان سومره ما سره دلته ولاړو ټول ته رسیدو غټو ته مو رسیدو او الله پاک چې ډیر خولې باران مو کړو تقریبا د بدرې ورځ ډیر خولې موسم خو په دغه ویډیو زل غلې ټور کوم دی د وجې لیټور کوم چې زما لیک شی مصروفیات د مصروفیات د وجې چې د ایډیټینګ پاتیو او دغه اپلوډینګ پاتیو کوم مرګرو ما سره د تیر ویډیو په ذریعہ باندې رابطه کړو داغه مرګرو یو ځل بیا زه شکریا ادا کوم مرګرو او بیا هم که تاسو غواړئ چې دغه شانتي شربت ورکم یا داسې بل څه تاسو بالکل چې د ما سره پکې رابطه کولای شئ د دینه مخکې چې کوم ویډیو ما ورکړی په هغه باندې الریډي ما نمبر ورکړی دی کمنټ مې کتل په کمنټ کې څه داسې مرګرو راته ویلو دی لور خان په دې کې پي هم اچي په شربت محبت کې بالکل دغه خبره بالکل په خپل ځای باندې صحیح و ما چې کله شربت جوړول ما په دې کې پي هم اچولې خو ما ته دلته مشران ویلې وې دی لور خان د پي او د اندواني نه کیږي وې دینه چې دی وې نقصان جوړیږي نو دا اوس مخانه متل دی اوس دا ما ته پته نشه چې دا به حقیقت وي او کنه په دې کې څومره حقیقت ته تاسو ما ته بالکل په کمنټ کې ویل شي چې دا خبره رښتیا ده او که دروغ دي چې د پي او د اندواني نه کیږي که چرته دا خبره رښتیا وي تاسو بیا هم ما ته په کمنټ کې وی او که دا خبره دروغ وي او اسی یو متل شوی وي نو بیا هم تاسو ما ته په کمنټ کې خپل رائے را کولای شي دې سره مرګرو ما ته راکې اوس اجازه او یو خسته شان کمنټ پرې دی د الله پامان.